بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکې هلی او احترامات مې منئ ملګرو امید دی چې روغ جوړ به یې د صحت جانبې به مو پرتن وي ملګرو نن زموږ د کاین ماسټر سیکنډ کلاس دی د کاین ماسټر ویډیو ایډیټنګ باقاعده مونږ د دې چینل نه شروع کړې فرسټ کلاس مونږ اپلوډ کړې که چا هم نه وي کتلی نو لینک یې په ډسکرپشن کې پروت دی لاړ شئ د هغې نه وګورئ نن زموږ د کاین ماسټر سیکنډ کلاس دی د کاین ماسټر په سیکنډ کلاس کې به نن مونږ د میډیا آپشن چې دی د میډیا آپشن دا آپشن به مونږ نن په ډیټیل سره زده کوو نو چې دا د څه دپاره په کار راځي په کاین ماسټر کې راځئ ګورو په دې میډیا باندې به تاسو کلیک کړئ کله چې په میډیا باندې تاسو کلیک کوو نو د دې میډیا نه تاسو خپله ویډیو کمه چې ایډیټ کول غواړئ یا کم ایمیجز نه تاسو ویډیو جوړول غواړئ هغه تاسو دې ایډیټنګ سکرین ته راوستی شئ فار ایگزامپل زه یو پکچر چې دی هغه سلیکټ کوم او دې سکرین ته راوړم نو دا پکچر ما سلیکټ کړو دې پکچر کې تاسو لکه فار ایگزامپل ایډیټنګ کولی شئ د دین سلایډ شو جوړولی شئ په دې باندې ویډیو جوړولی شئ د فلسفې گرین سکرین پویټری لګولی شئ یا په خپله پویټری لیکلی شئ نو د دې به تاسو ایډیټنګ څنګه اوس دا سکرین ته پیټوم نه دی په دې کې مطلب ستاسو دا کلر خوښ نه دی فلټر یې ورته ایډ کول هغه ټوټل مونږ په دې کې کوو ښه په دې کې لومړی آپشن چې کله تاسو په دې پکچر نه وي کلیک کړی نو دلته زموږ سره هیڅ قسمه آپشن نه دی دي ښي اړخ ته کله چې زه په دې پکچر باندې کلیک کړم یا ویډیو باندې کلیک کړم دلته به تاسو ویډیو هم راغستې وي نو په هغې کې دلته تاسو ته بل هشي آپشن نه والي ریپلیس آپشن په فرسټ پکچر کې مونږ کړلې ټریم آپشن هم مونږ په ډیټیل سره په فرسټ لیکچر کې کړی دی نو هغه تاسو دا لیکچر نه کتی شئ راځو زموږ سره دریم نمبر دا دی دا پن پن آپشن پن اینڈ زوم آپشن پن اینڈ زوم آپشن دا زموږ سره د څه دپاره یوز کیږي په دې باندې تاسو خپل پکچر ویډیو زوم کولی شئ او مطلب سکرین ته پټ کولی شئ د دې ځګې نو تاسو په پن اینڈ زوم آپشن باندې کلیک کړئ په پن اینڈ زوم آپشن چې کله تاسو کلیک کړئ دوه پوزیشن تاسو ته درکړي یو سټارټ پوزیشن یو اینڈ پوزیشن تاسو په دې ځګې نه په اینڈ پوزیشن هم کلیک کولی شئ په سټارټ پوزیشن هم لکه په سټارټ پوزیشن کې ستا ویډیو ستا پکچر څنګه دهلی کله فار ایگزامپل زه په دې پکچر باندې کلیک کړم تما دې سکرین ته دقه شانتي زوم کو خو چې زه ان پوزیشن ته لاړ شم لکه فار ایگزامپل زه ان پوزیشن ته نو ان پوزیشن کې دا په هغې حال باندې دی نو زه چې دا زوم آؤټ کړم او زه راشم واپس ځم نو ګورو ورته هغه هغې خپل زوړ حالات ته ځي د زوم نه نو دقه شانې تاسو خپل پکچر کې که زوم کوئ زوم آؤټ کوئ نو د پن آپشن نه یې کولی شئ او که تاسو وایئ چې نه دواړه په لومړي ځل هم دغه شانې سکرین ته پروت وي په سټارټ پوزیشن باندې په ان پوزیشن باندې نو بیا به دا دوه ډاټ ستاسو چې کم درکړي دي په دې باندې به کلیک کړئ کله چې په دې کلیک کړئ نو دا به په سټارټ پوزیشن باندې هم دغه شانې وي په ان پوزیشن باندې هم دغه شانې وي نو د دې ځګې نه پن اینڈ زوم آپشن تاسو په ډیټیل سره کولی شئ زموږ سره دویم نمبر باندې راځي د زوم آپشن پسې روټیټ اینڈ مایررنګ روټیټ اینڈ مایررنګ په دې لومړی کې تاسو مایررنګ کولی شئ مطلب اړخ ورله بدلولی شئ د دې ځګې نه داسې دا ما داسې کو دغه شانتې د دې ځګې نه داسې نو تاسو د دې ځګې نه مایررنګ کولی شئ دا دویم پکې روټیټ آپشن دی د دې ځګې نه تاسو دا پکچر روټیټ کولی شئ د دې ځګې نه داسې دا کلاک وایز دی ادې ته انټی کلاک وایز ویلې شي حاجی دا خو زموږ سره مای رننګ روټیټ آپشن نو امید دی چې بوې شي یو پی ورپسې زموږ سره راځي فلټر آپشن د دې ځګې نه تاسو خپل ویډیو ته پکچر ته او تصویرانو ته کې دی د دې ځګې نه فلټر اډ کولی شي لکه دا بیسیک فلټر دي زموږ سره ما په دې فلټر کلیک کو په دې فلټر چې کله تاسو کلیک کو د دې سره تاسو ته دلته د دې فلټر هغه سیچوریشن کمور او سیوا کول د دې پټین راغلی اچھی سو پرسینٹ نہیں مطلب ٹوٹل فلٹر بھی اپلائی کیجیے فلٹر آگے سیکوریشن تھا دیجیے کہ نہیں کم ہو رہی سب سر بنہاشی فلٹر در پڑی تھا سب پہلی ویڈیو تو بنہاشی فلٹر کی دی آگے ایڈ کور ہے پینسل والے فلٹر کول فلٹر وام فلٹر بیسک فلٹر کا فرق کرا سے فلٹر ختم ہونے والے بنان بانے وہ واپس کے لیے کہنا خپل اوریجنل حالات تھا برش حاجی دا اوس زموږ سره فلټر آپشن اوس راځي ایڈجسٹمنٹ ایڈجسٹمنٹ کې به تاسو د دې سیچوریشن په دې باندې رڼا سیوا کول او کمول او د دې چې دی کلر سیوا کول او کمول تاسو د دې ځګې نه کولی شئ دا بل هشي آپشن بګیږي زموږ سره راکړی دي حاجی دلته زموږ سره تاسو د دې ځګې نه رڼا په دې کمول او سیوا کول شئ د دې ځګې نه کنټراسټ کنټراسټ مطلب دا کلر په لږ سیوا کول او لو کول بل دلته زموږ سره آپشن راخلی سیچوریشن سیچوریشن مطلب په دې باندې سیچوریشن سیوا کول وایبریشن وایبرنس کمول او سیوا کول تخشن بل آپشن تاسو د دې ځګې نه په یو یو باندې پریکټس کولی شئ هایلایټ
shadow our gain dasi gamma lip dasi او که پرس که تاسو وایي چې یاره هغه اوریجنل حالات ته جرا شي نو تاسو به ریسیټ لیکئ او په دې کې اپلای آل اپلای آل مطلب دا دی چې ستاسو سره په دې کې نور هم پکچر وي نورې ویډیوګانې او ټولو ته اپلای کوئ نو په اپلای آل باندې به کلیک کړئ نو دا و زموږ سره ایڈجسٹمنٹ آپشن نو ایڈجسٹمنٹ آپشن ورپسې راځي کلپو کلپ ګرافکس او په کلپ ګرافکس چې تاسو کلیک کړئ او په دې کې په دې پکچر باندې چې تاسو سره ګرافکس اپلای کوئ د هغې سره ریلیټډ تاسو ته انیمیشن راځي فار ایگزامپل زه به دا اپلای کوم په دې کې به تاسو لیکل کولی شئ دا ټایټل هیر په دې ځای کې تاسو فار ایگزامپل لیکل وکړه زه ولیکم نو کله چې راشي دلته به دغه شان دي تاسو پکې خپل نوم لیکلی شئ څه پکې لیکئ تاسو تاسو پکې هغه لیکلی شئ دغه شان دي تاسو که د خپل پکچر د پاس ګرافکس ایډ کول غواړئ نو د دې ځای نه کولی شئ دا چې دا په دې پکچر کې راشي دا دا بل هر شي ګرافکس دی په دې یو یو باندې تاسو اپلای کولای شئ او پریکټس به کولای شئ او ځان دا کولای شئ په دې کې دویم آپشن دی نو په دې دویم آپشن کې سبسکرایب فار ایگزامپل زه ولیکم تاسو پکې هر څه لیکلی شئ نو دا به داسې ستاسو سره راشي حاجي دا زموږ سره ګرافکس وکړه پرس که دا ګرافکس تاسو ختمول غواړي ته چې هېڅ قسمه ګرافکس دې پنه راځي نو په نان باندې به کلیکئ په دې به هېڅ قسمه ګرافکس نه راځي بل پکې زموږ سره دی دا یو آپشن دی ویګنیټي په دې باندې چې تاسو کلیک کړئ نو په دې کې به د ګیر چاپېره د دې پکچر نه د دې ویډیو نه به ګیر چاپېره لکه تیاره غوندې کې لکه دا بلیک کلر به ایډ شي زموږ سره نو دا زموږ سره د پکچر سره ریلیټډ آپشن او انفارمیشن دا د ویډیو او د پکچر کوم څومره انفارمیشن دي تاسو ته هغه دلته درکړي چې دا څومره سایز کې دی د دې کوم پرمیټ سي د ریزولوشن سي دی دا پکچر دی که ویډیو دی نو هغه ټوټل انفارمیشن به تاسو ته درکړي بل دلته دا آپشن تاسو ته په دې شکل کې هم ځان ته انیبل کولی شئ لکه فلټر او روټیټ دا ټوټل په دې شکل کې هم ځان ته شو کولی شئ نو حاجي دا زموږ سره د پکچر سره ریلیټډ ټوټل آپشن ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې به موږ نور آپشن ویو لیئر او آډیو ریکارډ دا ټوټل آپشن به ان شاء الله موږ ویو نو د نیکسټ کلاس پورې مال اجازه درکړئ چرته چې مې ښه د باد بریالي اوسئ د لوی الله په امان.